As U.S. Special Representative to Islam. د امریکا د خاص استازي په توګه تاسې د امریکا او جهان اسلام ترمنځ د تفاهم د ترویج لپاره سم امکانات لري. You know, this is the first time in American history. دا د امریکا په تاریخ کې لومړی ځل دی چې موږ د نړۍ د اسلامي ټولنو لپاره یو خاص استازي لرو. موږ دا پروسه د 2009 کال په جون کې په قاهره کې اسلامي نړۍ ته د جمهور رئیس اوباما د وینا په نتیجه کې پایل کړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیری هیلری کلینتن زه په دې دنده وګمارلم ترڅو د سراسر نړۍ په هیوادونو کې چیرته چې مسلمانان اکثریت او یا اقلیتي فعالیت وکړم. موږ په ټوله نړۍ کې د اسلامي ټولنو سره د خپلو اړیکو د ژورولو او د دیالوګ د پیل کولو لپاره کار کوو او زه له دغو ټولنو سره په ډېره ابتدایي کچه او د فرد فرد سره په تماس نیولو کې اړیکې پیلوم. What achievement? آیا داسې پروګرامونه او لاسته راوړنې شته چې تاسې پرې افتخار کوئ؟ When we think about the fact that there are 1.6 approximately زیات شمیر مسلمانان د دیر شو کلو ټیټ عمر لري او موږ د دې په درک کولو سره چې پر هغوی څه تیریږي، څه فکر کوي او یا څنګه موږ کولی شو د هغوی غږ په پراخه مکالمه کې ځای کړو، په دې اړه هڅه کوو. موږ ځوان نسل ته، د فیسبوک نسل ته، هغه نسل ته چې د بل هر وخت څخه اوس په بېساره توګه یو د بل سره په تماس کې دي وګورو، او یو د پروګرامونو څخه چې څو میاشتې د مخه مو پیل کړ د نسل د بدلون په نوم دی چې میرمن هیلری کلینتن د 2009 کال په سپتمبر کې جوړ کړی، او د دې ځوان نسل د رهبرۍ د قابلیت په اړه خبرې کړي. هغې د 15 اویاو لوړپوړو مسلمانانو شخصیتونو نه چې دغه کار پر مخ بیایي یادونه وکړه چې په هغوی کې د موسیقي هنرمندانو څخه نیولې د غیر انتفاعي مؤسسو د لارښوونکو او شاعرانو پورې شامل دي. زه د بدلون په پروګرام کې په ګډون ویاړم او د لارښوونکو دغه ډله کولی شي زموږ د حکومت او یا د هر بل حکومت په پرتله د نړۍ په ګوټ ګوټ کې زیات کارونه ترسره کړي. تاسې په نړۍ او امریکا کې پر ځوان مسلمان نسل باندې د سخت دریز او انټرنیټي صفحاتو تاثیر څنګه ارزیابي کوئ؟ The conversation about identity. په دې اړه زیات بحثونه موجود دي چې د دې نسل خاص هویت او دا چې عصري توپ او مسلمان توپ څه معنا لري موجود دي. د فرهنګ او مذهب ترمنځ توپیر څه دی؟ دا پوښتنې په نړۍ کې موجود دي، او یوازې یو مطلق انځور چې د نړۍ د ټولو مسلمانانو استازیتوب وکړي وجود نه لري. مهمه دا ده چې موږ د مسلمانانو په منځ کې د تفاوت په اړه وګړیږو. د دې پوښتنو په اړه ځوانانو ته په انټرنیټ کې جنجال ایجادونکي ځوابونه موجود دي، او موږ باید په دې برخه کې د سخت دریځو د خشونت په وړاندې د مختلفو نظریاتو سره داخل شو. موږ باید واقعي درک ولرو. سخت دریځ د انټرنیټ امکاناتو څخه د خپلو نقشو د پلي کولو لپاره استفاده کوي، او موږ کولی شو د مدني ټولنې له لورې د دې مسؤلیت په اخیستلو سره د هغې برعکس ځوابونه وړاندې کړو. دا چې امریکا په دوه اسلامي هیوادونو کې په مبارزه بوخته ده، نو دا ستاسې کار ته مشکلات نه ایجادوي؟ موږ په پیچلي او له چلنجر ډک زمان کې ژوند کوو. زموږ عسکر په هغو سیمو کې چې اکثریت مسلمانان دي حضور لري، او موږ د مسلمانانو پر ضد نه بلکې د القاعدې او هغو پر ضد مقابله کوو چې له اسلام څخه د خشونت په نوم استفاده کوي. مسلمانان د امریکا د ټولنې یوه برخه د یوه ملت په توګه جوړوي، او د امریکا جمهور رئیس هم د نورو مذهبونو او فرهنګونو په څنګ کې اسلام ته د احترام غوښتونکی دی. کارپوهان وایي تر څو چې په منځني ختیځ کې د امریکا پالیسي بدلې نشي، د مسلمانانو اعتبار نشي ترلاسه کولی. ستاسو نظر څه ده؟ کار داسې نه دی چې زه غواړم شهرت او محبوبیت ترلاسه کړم. موږ په ټوله نړۍ کې د ورته مشکلاتو په اړه د مسلمانانو سره د اوږدمهاله اړیکو د رامنځته کولو هڅه کوو. په داسې حال کې چې د بهرنۍ پالیسۍ په هکله زموږ فعالیت روان دی، موږ باید د هغه څه په اړه چې په مدني ټولنه کې رامنځته کیږي هم غور وکړو، او دا درک وکړو چې تاسې باید یو بل سره د ښوونې او روزنې، روغتیا، فقر او یا د نړۍ د اقلیم د بدلون په شانت موضوعګانو په هکله د فعالیت قابلیت ولرئ. که څه هم چې ونه کړای شئ چې د نړۍ په ځینو برخو کې د یو لړ موضوعګانو پر سر موافقې ته ورسیږئ.
has your personal understanding of Muslim? د مسلمانانو په حق لستاسه دراک سمره تغییر کری آیا ستاسه نظر د امریکا پر برنه پالیسی تاثیر لري؟ In this role, I have کزه تیر یو نیم کال ته چې په دې دنده ګمارل شوی یم وګورم په نړۍ کې مختلف کلتورونه او د مسلمانانو مختلفو تجربو ته په درناوي ټینګار شوی. مهمه دا ده چې موږ د مختلفو نسلونو هویت ته احترام وکړو. دا به مشکله او حیرانوونکي وي چې ووایو چې ټول مسلمانان یو ډول فکر کوي او یو شی غواړي.